باب ضرب یضرب کی ناقص د تخی ناقص چش تل شي ویلو سه اخر کی حرف علت وی اوس دی کو ګوره غالا کې اخر کی دا کنه خودی جوتی کی یغلی یسبی یهدی یمشی یمزی یبکی یدری ودلدو اخر کی یہ رغلی اخر کی وونه روشي اخر کی به شوندی وونه وی خاکنه بیزن اخر کی صرف الف رسیو ګوره غالا صبا حدا مشا کسی نو اخر کی حرف علت وی واوی یا یاوی کنه هغه ته چینل شي ناقص صحیح ده اوس مسره ټکی دی الغلیو جوش مارنا او به څو خوټی کی جوش شروع کی یاندا بالی ما تل صحیح ده خپلنکای سره خډر جوش کی او معنا زړی روا خوټې دو کنه غالن ود داسې کی یو خاکنه اغلی وا خوټی غلا تغلی ما خوټی جوش کشه صحیح شو السبیو منا قید کرنا چوک بندی جوړ کې خازي مخې به بندې شي کنه جان کې ماغه تبه سبیو نه الشولا سبی سیدا سین سره د صوت سره نه السبیو سبا بندی کړهلو یس به بندی کوي صابن بندی کون کا الهدایت راہ دی کان الیار خیل هدایت چشتل شي لیار خیال صرف لیار خیلی مو کور د نور بیلیار ابن اخره پر بتل لالا کور داغه ته هدایت نه شي کنه سیدا هادن چو تل شي هادن هاد لیاری خیون کا بل تک د مصر المشی چلنا تلل تل شي ماشا یمشیا ماش منا سا روانه گا ماشین تلون کی تل شي کنه امشي لوټ شه المزی وګوره د جس سره ده دوت سره ده سیدا المزی منا گذر نه تیرې دل تل شي مزا تیر شو کسي ماز مزید از کیو نه غلند مزید ټکه د مازی کسه تیری دن کا ول ټکه د سر البکاء رونا بکاء منا رونا جړې دل بکا و جړې د یب کی جوړي باکن تو بوک زنا لارن یعنی تو جړو زنا لارن تو بن شوګه جړې دن کا نشته وګره دا منا خستل شي بل زبنه کنه باکن بل ټکه د سر الدرایه جاننا بجندل ملمول زون خبرول دره تا عقل تل شي کنه عقل چلول درا پوشل یدری پویږي ده لا ادري خالق کنه زنا پنګ لا ادري اندین راتل دارن کورته نشي علاقه دارون یل شدي کی زیرونه دي جواد پارخ دي خو ډیلیټ شي کنه یشتو کنه دارن پجندون کا سړه دا ډیر دار دنن سبو دار منه پیدون کا کاستا الاتيان من ان رتلل چی کول اتا من روغل شی وکړلو یا تیرسی آتن رتلون کا آت صحیح شو الرمی منا پینکنا چشی وشتل غرزوال راماوی وشتلو رامن رمی یی ورکی زدل کنه رمی دا سړی ساخ رمی دینی گزاری ډیر کوي یو خو حرمی دغه هی سره دغه ویل ټکه هغه دونه رامی ارمی من ول لا ترمی ما ولا گزاری غشی ما ولا الکفایت منا کافی هو نشای کفی شی کافا من شای کپی شو یک کوي شي کافن اندا ټک کفی دی ردا شمو د پر کفی د نور مال ورنده بال ډیر د کفی ده خدای ور کې و د غورځي کله کله بس او د پر به ډبل زیر دو لګي سي ته علامات وخی سدي زی وا اتوی منا لپیټ نه شاعر روان غوړي نه اتوی منا لپیټ نه توا منا رټولې کو یتوی تواوین من لپټون کا پایل کې شاعر پټ کی کنه شي کې خپل د مصر باب سمع يسمع کسي مصر شپیک ببونه دی ته نصرایل شي دویم ته زوربایل شي د بسیدول خید به مخدمه ته ټول علم کې اندار خبره دریم باب ته نماده سمعان ماده صحیح شو دی کی صحیح ټکی متخیص ور کې حرف علت نه وو الف یا څور کې کس نه بس الرکوب کی تخیص و شتو د دندس شتو د دیزی ته قسم مزیکی نشتو کنه راکی بارا کاپ باسلی دی ورگی رکوب مانا سوار هونه سوریدل شي بنه راکیب چوتل شي راکیب سورلی ولا سړا ارکب سپور شه الشرب مانا پینا شایس کل شارب چوتل شارب سکونی تل شي سکن کوي چسکی اللبس مانا ټیر نشي ته کی وخت ورولې مو خدای دې در کوله تیر لبستو سلاس سنین درې کولم تیر کو دي لابستو لابس چو تل شکا سے سره ده کنه
ټیم ترونکه کان دا ټکوي سله بي سمنا جامع واغستله خو سین سره ده کنه کسي لباس تلباس یل شعر دي کې لباس ونه کې ښا یعنی دي جامع ما کو کبه سی سره دي لباس ونه کې دي وخت تیر نه کې تم متدازي چال رواخه لیدو خلکو سره لباس ونه کې کسا اغوز د لکه جامونی جامع سره ما پر مای پر کیمونه تور ته شیطانه کسنه لباس وسره ونه کې یعنی دي ټیم تیر نه کې سره خبر ونه کې هغه پویانش خبر واهل شي نکله کله جب کی خال چال کی کنه الحمد تعریف کرنا محمد دی اللہ کو کنا حامد چو تل دی اللہ تعریف کون کا حامد احمد دا کس احمد نه دا زکه د سامع يسمعو بوب دا بل تک د مسرا السعادت نیکبختون سعادت تندی تل شی اردو کیا نن سب مشهور د سعادت سعید چو تل شی نیکبخت انسان سعید بل تک د مسرا اللعوق چاٹ نچشی سټل سیدا سټلو تل شي شایوا سټی کانا چاٹ نه لاعق چو تل شي سټون کا یاره دا سړی خو نن سبا ډېر لایق شوی ده لایق شو د کورسون سټي د چکي سټي لایق العق وسټاله د تلې وسټه سنت طریقه د مویې کنه یاره د تلې وسټه سپو کا العق فإنها سنت طریقه ده بل د الشهادت گواهی دینه شهادت د سره شته دي خبره سرټیفیکټ تایل شي کنه سرټیفیکټ تو ګویر کې د لسم پوسټ لسم ول د سرای کنه به خال دریغ غلیش سرټیفیکټ مخته کیلې گاور ول چوغه کیدای شي بیا نشي کیدای کنه شاهد منه گواه شاهد منه جوړ شو ده اللبس وګره اللبس لبس کسي غستوالي تل شي دي کې پین نه ازه کې سین سه سره ده العطش پیاسه هونه تگیدل عطش تگشو عطشان آیل شی عطش آیل شی تگشی عطش یری زخ دیر عطش شوی نن سبو یو حمزه سره دل که آغا ور تیل شی عطش کانا عطش پرست خالی دا عین سره دا عطش رو بیٹا که ودلی دو الحفظ نگاه رکنا حفاظات کو الحافظ سیب یعنی قرآن حفاظات که کسی حافظ نمتذکر شی قرآن بنی نظیر ستیس کس تر نپویر نشی بل دا الضحک حسنا خندیدل ضاحک خندیدون کا ضاحک و خندیدو الجهل من نه جاننا پچی نه پیگی جاهل نه تیل شي کنه نه پیگی کس روغلو اجهل ځون نه پویا کا خاص اړای را غلط ځون نه پویا کډیر مار کا سبق نه کوي کور کنه صحیح د ځون په نه پویا کس وسدی لرګي ویډه نه کنه وړي بل سټوټي وړي پټ کس وی ته ویل اجهل ځون په نه پویا کا ځون د سکات سره پیگی نه العلم جان نه پیژندل عالم نه پیژندل کا اعلم لغزون پوی کا خالی کنه اعلم خبل تقدم سره الفهم سمجنا زون پیول پیدل فاهم چتل شي فهم سیب ریوان کی سړاو فهم سیب فهم من ډیر پیدون کا فاهم من پیدون کا لک پیدون کی تل شي صحیح ده افهم ته پوي افهم من پوي افهم کلامي مو خبر بن زون پوي کا دسی خالی قدوم آن رتلل تل شي قدم نه وروتل قدم کې خال قدمونه لګي کنه قدوم رتلل آنا قادم من رتلون کا قادم سیده خوش آمدید وته ای خال قادم سیده اللحوق من ملنا لاحق ہونا شیشه پسی ور خاخ کې د ډبه تړل شي ټیکټر پسی دی سړی پسی ځون خاخ کده شي سیتا او سره څونه پوتې نشي ځکه سبب پوتې باډې کې اندی ته لاحق نه شي کسي لاحق د کوم مقتدی صدا یو ری تاسو سره لمنځ کې شریک شو داسې موت شو د ست لور دی تعالی لاحق نه شي ویلې یو ری خو موت شته نه تعلق بیا د سره ځون خخی روغلو اندی تعالی لاحق نه شي ودلیدو السمع کسی بابی سمع د سنه وردل تل شي سامع وردون کې سامعين محترم نن دی موضوع دا د یای خال کنه سامعين معنا وردون کې اسمع طوارا